ډیرو قدرمندو د نننۍ غونډې په دې حساس پړاو کې موضوع په ډېر ادب او درنښت بلنه ورکوو له پېښوره څخه راغلي مېلمه لمثال ممتاز علمي الشخصية أستاذ الطلباء والعلماء أستاذ المجاهدين والمنازلين فخر أحناف وكيل أهل السنة والجماعة ترجمان دیوبند متكلم الإسلام صاحب الفصاحة والبلاغة نموني أسلاف صاحب التعريف المعتبرة منها إحقاق الحق في الدفع عن مذهب الحق فقيه العصر فريد الدهر العالم الكبير مناصر الإسلام شيخ الحديث والتفسير فضيلة الشيخ جناب الغازي الشيخ رحمه الله الحقاني الأفغاني حفظه الله أستاذ الحديث في الجامعة الزبيرية پېښور صوبه سرحد پښتونخوا چې ترشید خوري تشریف راوړي درنو راغلو زیار او انتظار ایستونکو علماو طلبه کرامو مجاهدینو او درنو مېلمنو باندې خپل قیمتي او هر اړخیزه وینا واوروي د حضرت شیخ صاحب راتګ په څو نارې تقریر سره راسره بدرګه کړي لوړ اواز لوړ مرال ژوندي احساس